د نیوز پریس چینل دونکو سلام ستړي مشه په مخړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته وال سټریټ جرنال وایي ځینې پخوانی افغان پوځیان او جاسوسان له داعش ډلې سره یو ځای شوي دي. د وال سټریټ جرنال د راپور له مخې د افغان پوځ یو شمېر پخوانی جاسوسان او د استخباراتو غړي د طالبانو پر ضد د جګړې لپاره له داعش ډلې سره یو ځای شوي دي. د یاد راپور په حواله دغه پخوانی پوځیان ډیری د امریکا لخوا روزل شوي افغان جاسوسان دي چې د افغانستان په شمال کې له داعش سره یو ځای شوي دي. راپور زیاتوي چې دغه پخوانی افغان جاسوسان ځکه له داعش سره یو ځای شوي چې وکولی شي هم خپل ورځنی عاید ترلاسه کړي او هم د طالب جنګلیو پر ضد وجنګیږي. په دې راپور کې که څه هم داعش ډلو سره د یو ځای شویو کسانو شمیر کم ښودل شوی، خو دا اندېښنه هم شریکه شوې چې د دوی شمیر مخ په زیاتېدو دی او دا ویره شته چې د داعش ماتول به حتی په راتلونکو کلونو کې هم ستونزمن وي. دا راپور په داسې مهال خپرېږي چې دمګړۍ په افغانستان کې د طالبانو پر ضد یوازنۍ وسلوله ډله په پنجشیر کې د مقاومت ډله ده چې مشري احمد مسعود کوي. د طالبانو که څه هم تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې ویلي چې داعش ډله نشي کولی د دوی پر وړاندې کوم خنډ رامنځته کړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین شاوخوا دوه اونۍ وړاندې په افغانستان کې د داعش فعالیتونو په اړه خپلې اندېښنې شریکې کړې وې او ویلي وو چې د افغانستان په شمال شاوخوا 2000 داعشیان فعالیت لري. او طالبانو په کابل کې اووه کسان د وسلوالو غلاو په تور نیولې. د طالبانو امنیتي چارواکو ویلي چې په کابل کې یې اووه کسان د وسلوالو غلاو په تور نیولی دي. د طالبانو د حکومت د استخباراتو ریاست خبر ورکړی چې د دوی غړو د کابل د نهمې حوزې په پکتیاکوټ سیمه کې د غلو دوه ډلې له وسلو او موټرو سره نیولي. دا خبر له مخې دغو کسانو د خلکو له کورونو په زور موټر او نور قیمتي شیان وړل. اخوا بختر اجانس خبر ورکړی چې د ښار په یولسمه حوزه کې هم درې کسان د غلا په تور نیول شوي. لیدونکو له غوږ نیونه مو مننه، پاتې ورځ مو نیکمرغه.